اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټول کتون کو تاډی د اسلام تر سلامونه خوشاله بود سه دو سامان عمر باز ماما ده او د کوند شيخي کر ای شيخي د په کلی سری خونی کوټلی کلا پاډی کی غریب کلی کی اوړی راوړی وړی کزه په دې کلی کی راستر شم وړی کر راستر شوی کرا او مولوی راځ غریب کمزور ک سکسک کیسه بدل سکوي شنو مېربونی کوي سره کوي کلی ورور تربور تر شړې د دې تبي ویر کوي دا څه دا کنه زما ته پکې سلامونه مو سپورت وکړم په کیسه لړ غوړې بیا زما د کلمې مسلمانانو ورونو تاسو ټولو ته د مې طرف نه سلام دی والا پک مو خوشحال خوش رنگ آباد خوشحال لره علم او خپل کلی ته بډا کمنګل په خوشاله سره راواله والا مو روغ رمټ کا روغ رمټ مالا ساته امين سجده سپځلې بیا د جنت د باغ ګلونه بده هیر شي او کدی ولی د گلزار د درویشانو دا سی گرم بازار بل په دنیا نشتا لکه گرم دے بازار د درویشانو یو قدم چې تر عرشه پورې راسی ما لیدل دے رفتار د درویشانو نو د غضب لیندا چې راکاږي په چانو خطا نه درومي گزار د درویشانو ای په مسافرو مړ نسونو اوس مې په سوځي چې په ځان مسافر شما یچ مسافر شم د نیر شما کتا ته یاد را لېږل بد خطونه خط چې د یار د لورې راغو یوه ګړی ورته سرتورې ودرېدما ما ویل وعلیکم د یار خطا یا جانانو سرنګ په خیال کې اوسېدنا چې ختمې درشي ورته جاړه ما چې لیکونو ورته ډېر جړلي ونه ی ختمې لیکو قلمې مات شو د جانان غم رانه نینګړی پاتې شونه ی چې مسافر شم د نه ایر شم کتا ته یاد رالېږل به د خطونه یا چې مسافر پکټ کې پروت دی فکرې واخلي د وطن ارمان کوینا یا مسافر د جیل چکی ده عشق سزا کوم پکې شپې سبا کومه یا چې پاپ حبیب د چا طبیب شي کپنې لا جامرس پروت پې روغ بشینا یا مینه د خدای د رسول خدا دا نوری مینه بی وپا پاتی بشینا یه دخته پلوی کرم بکیگی او پاکل گران ده زما داشنا مینا یه کارگ ده خیر نرو باسا زما جانان پا سپرت لیرا بشینا یا د سر دستر گو می پنایی یا دل پستر گو دیر وخ دیدن کوو ما یا د ملنگانو سر خوخیم زمای خوخ دی داشلی دلی گریوانو نا یا ملنگ دا حلا دی ملاشا یا نا وخت کېږي مونږ ور پوری کوو نا یا د ملنګانو سره مل وې پروت په ځنګل وې چې مینه کوې غمونه زه چې سحر د خوبه پاسم یې زړې جنډې په غالب ولاړې دینا یې راځې چې مس نکله ورشو یا ډیر مړنه د سوال په لاره قبل وینا یا مست بابا په ډاخوې ولا ستانه تیریږي بادر خان نکله زینا یا کاکا صاحب چې د چا مل شي
کپسندان چک لگوی ٹوٹی تیوڑی نا ڈیرا عمر بود ماما خوشال بو سری مصر بیدا کو یا خیر خمشا زمون ددواڑو مه پلونا ڈیرا مانو نا خیر دی بی یا دادا جی دا پارا یا خوش آمد خود خلی ور تکو ما دیر خو مرمان ما ما خوشحال آباد اوسی یا دما واجی خونون دوالا او جدا ممکی خطا اسفال در تکو ما دیر منو نا دیر منو مرمان ما مصابر در جد دواو کا از را دی کمی نتا دواو کا یا مصابر منو او جن خطایا پزن کدنا یک دا وطن وطن ارمان کبینا دو او تو سو کشپیشل یہ دا اخیرین وا مصر بیدا کو اخیری مشا او دیارانو یارانو می پلونا یہ ز چکلما لاس کر واخلم یہ چدنا منو یا تابی لکم لکم مصر رازینا دیر خوب برباز بابا خوب برباز بابا او مصر وایم خلق پوایی یا چه مزه مزه چرسی کبینا مزه غام ای جو مزه چجنی غام ای میرو بانیو که ورن رو کدیس سسک مداد که ورن خونه پوری راوری آوری ایمی آج اسلام ترمنا و برباز ما ترمنا اکتول سلامونه پکیو که ما خرابیده سلامونه خواهش آورم سی ما خرابیده سمر یاران دوستان دی خدا در باد و ویدان لری آمین آدا بیماری دی خدا تلاش دل پخیر آمین آمین دیر اجازت بنا ولو دیرم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته